د رحمت الله نبیل د امریکا او پاکستان د سولې پر سر معامله او پټ رازونه افشا کړل. دا چې نبیل تازه مرکه کې څه ویلي دي، امریکا او پاکستان سلو به شروع کړې ده. هیله د ویډیو تر پایه راسره وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. رحمت الله نبیل وایي د سولې په نوم د امریکا او پاکستان معامله روانه ده. د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل ویلي د سولې په نوم معامله روانه ده، او تر هغو چې په خپل افغانان په دې پروسه کې شامل نه کړای شي حق لري په رښتینولۍ یې شک وکړي. ښاغلي نبیل وایي د سولې روانه معامله یو طرفه ده او د ځینو هیوادونو لپاره اقتصادي او سیاسي ګټې لري. د نوموړي په وینا د سولې پروسه هم نیابتي شوې، افغانان په دې پروسه کې هیڅ ډول برخه نه لري او زموږ د سرنوشت په اړه نور هیوادونه تصمیم نیسي. موږ حق لرو په پاکستان شک وکړو. شک دښمني نه ده. د سولې د خبرو میز ځکه قطر یرغمل کړی چې راتلونکي کې یې شیخان افغانستان کې د قانونو، ګازو او نفتو قراردادونه واخلي. د ښاغلي نبیل په وینا له یوه لوري د سولې پروسه روانه ده او له بل لوري ترهګري ډلې منظمیږي چې راتلونکي جګړې ته چمتووالی ونیسي. پاکستان پر راکټي بریدونه افغان ځواکونه مصروف کړي او لګیا دي لشکرې طیبه او نورې ترهګرې ډلې کونړ ته واستوي. نبیل وایي د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې زمیمه کې څه دي، ولې افغانان پرې نه خبرېږي. لږ تر لږه خو باید پوه شو چې د افغانستان په تړاو زمیمه لیکونه کې څه شته دي که نه. ښاغلی نبیل د سولې پروسه کې د خلیلزاد په اړه یو اړخیزه رول هم انتقاد وکړ او ویې ویل هغه امریکا ګټو ته ژمن دی او د افغانستان هیڅ پروا نه لري. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مرا سره تر پایه پورې کتلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل هم سبسکرایب کړئ.